کندهار کې یو تن د غلا او درې تنه د قتل په تور نیول سوي. د کندهار امنیه قمانداري مسؤلین وایي چې د کندهار ولایت ویښو او ادارو امنیتي ځواکونو د یو لاړه منجاتو په نتیجه کې یو تن د یواره د موټر سایکل د غلا او درې تنه بیا د قتل په تور نیولي او اړوند ورګانونو ته یې معرفي کړي دي. د کندهار امنیه قمانداني د مطبوعاتو او اړیکو مسؤول ملا اسدالله جمشید وایي د کندهار ښار پنځمې امنیتي حوزې ویښو او ادارو امنیتي ځواکونو د یو لاړ کشپي عملیاتو وروسته یو تن د یواره د موټر سایکل د غلا په تور نیولی. د مسؤلینو په خبره یاد کس د همدې حوزې اړوند د پیرو کلاچې په سیمه کې نیول سوی چې څه وخت وړاندې له همدې سیمې څخه یواره د موټر سایکل غلا کړی و چې د امنیتي ځواکونو د پوره هڅو وروسته ونیول سو. دوی همداراز زیاتوي چې د کندهار ولایت جړې ولسوالۍ ویښو او ادارو امنیتي ځواکونو هغه درې تنه هم نیولي چې دوی ورځې وړاندې یو تن په قتل رسولی. یادو کسانو چې په خپل جرم یې اعتراف کړی او زیاته کړې ده چې یاد کاسې د 50,000 افغانیو او یواره د موټر سایکل لپاره په قتل رسولی. د یادې پیښې له رامنځته کېدو سره سم د بررسۍ ټیمونه ساحې ته رسېدلي او رامنځته سوې پیښه یې له نږدې څخه لیدلې ده. د یادونې وړ ده چې یاد کسان د نورو تحقیقاتو په موخه اړوند قضایي ارګانونو ته معرفي سوي دي.